السلام علیکم دوستان، خدای دې وکړي جوړ او روغ به یې. عبدالمتین سروري یم او راغلی یم له نوي درس سره. غواړم دوستان تاسو ته د مایکروسافټ ورډ نولسم درس وړاندې کړم. البته بخښنه غواړم چې زر مې ونه کړای سوای تاسو ته نور درسونه د مایکروسافټ ورډ زر زر اپلوډ کړم او تاسو ته یې نشر کړم. مسافرت کې وم، غواړم نن نولسم درس د مایکروسافټ ورډ تاسو ته. نو دوستانو، دې درس کې موږ درې برخې لرو. درې برخې لرو چې هغه برخې په ریفرنس کې دي، او یو لرو سایټیشن، او بل لرو بیوګرافي، او بل لرو کپشنز. دا درې برخې نن غواړم توضیح کړم درته په دې درس کې. نو که دغه درس تاسو غواړئ وګورئ، نو راځئ دا ویډیو تر اخره زموږ سره وګورئ، او زموږ سره پاتې شئ ویډیو تر اخره وګورئ. ډیره خوندوره ویډیو ده، او دغه په مایکروسافټ ورډ کې ډیر په کار باندې راځي. نو راځئ چې په ګډه سره وګورو او زده یې کړو. دوستانو، راځو ریفرنس ته. په ریفرنس کې موږ لرو انسرټ سایټیشن. په انسرټ سایټیشن کې موږ څه کار کوی سو؟ په دې کې موږ دا کار کوی سو که چیرته یو څوک غواړي یو کتاب ولیکي، یو مقاله ولیکي، یو اخبار ولیکي، او یا هر څه سوي په ورد کې، ځکه په ورد کې ډیر کارونه کیږي، نو هغه ولیکي. نو راځو له دې ځای نه اډ نیو سورس وایو. دا مسې کله وکیږه، نو دلته ټایپ آف سورس ټاکو چې څه شی باید وي. نو دلته بک سیکشن ده، بک ده، پسې ریپورت ده، نفیږم ویب سایټ ده، ډېر شیان دي دلته. تاسې وګورئ بیخي زیات شیان دي چې دلته تاسو کولی شئ وټاکئ. خو زه دا بک کتاب ټاکم. او لانګویج شی ده، ډیفالټ ده، اوس فعلاً کولی شئ عربي به وټاکئ، نو یا پښتو وټاکو، ځکه د موږ تاسې مورنۍ ژبه چې ده پښتو ده، نو ځکه همدا هم ټاکو. راځو دوستانو اتور. اتور مثلا لیکو څوک ده، اتور جوړونکی څوک ده. زه دلته ورته لیکم عبدالمتین سروري. که چیرې غواړئ د شرکت نوم یې هم همدا کړئ، نو دا تک به ووګئ. دلته به اتور او شرکت نوم به دواړه په یو رقم راځي، که نه غواړئ نو نه. ټایټل عنوان. عنوان به څه شی وي؟ عنوان به هر څه سی وي د کتاب، نو هغه عنوان به ورکړئ. مثلا زه ورته لیکم ستړی ژوند، یو نوم ده. او یار په کوم کال کې جوړ شوی ده؟ په 2000 کال کې جوړ شوی ده. ښه، په کوم ښار، په کوم ولایت کې جوړ شوی ده؟ زه ورته وایم په کابل کې جوړ شوی ده. او پبلیشر څوک ده، ناشر څوک ده، یا دغه کتاب له کومې کمپنۍ، کوم شرکت لخوا نه نشر شوی ده؟ زه ورته وایم چی سروري. نو دا کامل سو وکي ورباندې وایي دوستانو، چې کله وکي ورباندې وایي له ګوره سې مخفف کې موږ ته راواخېسته تخلص او هغه تاریخ د جوړولو. نو دا کرسر که هر ځای کې موږ یخی وي، نو هر ځای کې غواړي دا شیان راولئ، هلته به کرسر یا ماوس یخی وي. تاسو به راځئ دا انسرټ به وایي، او په یو ځای کې به تاسو ته راځي. که چیرته غواړئ دغه سټایل یې تبدیل کړئ، بدل کړئ، نو راځو به سټایل به له دې ځای نه څنګه کوی سو بدلوی سو. دلته مختلف سټایلونه لري، دا رقم نه کال ورنه لري سه، دلته کال راغی ورسره او بیرته نوم راغی. داسې مختلف سټایلونه که دا ټول تاسې وګورئ، نو مختلف سټایلونه په دې کې شته. او که غواړئ په جیوګرافي په دې ډول باندې راسي، مثلا ورته وایم په دې ډول، په دې، په دې، نو زه ورته وایم په دې ډول یې ماته راوله. ګورم نوم سه، تخلص سه، د شرکت نوم سه، ښار سه، د کتاب نوم سه، او تاریخ د جوړېده ټول په دې رقم باندې راغی. نو دا له دې ځای نه اضافه کیږي. ګورو ریفرنس.
دی رقم باندې راځي او که دی رقم ټول راتلی شي. نو دوستانو بل که چېرته موږ وغواړو په دې کې څه تغیرات راولو، یعنې په دې سیکشن کې سایټیشن کې وبښئ څه تغیرات راولو، راځو به منیج سورس ته، دا به اوکې کوو. دلته به موږ هغه خپل ځکه ما مخکې مې جوړ کړی ده، هر یو څه تاسې وغواړئ دغه اوسنی دا کوئ، هلته ایډیټ ورباندې وګیه. نو دلته ګورو هر څه چې موږ لیکلي وو هغو کې څنګه کوی سو تغیرات راوستی سو او وکې ورباندې کوو، بیرته هغه موږ ته سیو کیږي. ښه، دا برخه خلاص وه، منی سورس خلاص و، سټایل خو سټایلونه سو دلته ورکوي، بیوګرافي خلاصه سوه. نو اوس راځو دوستانو یو بل څه ته، هغه که چېرته موږ په یو کتاب کې په یو مقاله کې عکسونه یا انځورونه ولرو، نو هغه انځورو ته یو فهرست جوړ کړو. څنګه به جوړو؟ راځي سې وګورو. راځو انسرټ کپشن دا ویو. نو اول به زه غواړم یو څو عکسونه اضافه کړم ترڅو توجه د مووی تاسې ورته واوړي. نو د دې لپاره راځم یو څو عکسونه دې ځای نه اضافه کوم. البته یو عکس، دوه، درې، څلور او پنځه عکس. پنځه عکس ما اضافه کړل په دې برخه کې. په دې برخه کې ما پنځه عکس اضافه کړل او له دې نه په یوه عکس باندې اوکې کوم. او دلته راځم بیرته چې ریفرنس ته، په دوه ځای کې انسرټ کپشن ویم. او دلته دو جای ته دوستان باید متوجه اوسي سي فیګر سي ده. فیګر په دوو لیکنو کې یا په ورډ پروګرام کې عکس ته ټول فیګر لغات استعمالوي. نو که تاسو چیرې غواړئ دا فیګر استفاده کړئ یا استعمال کړئ، همدغو نه کار اخیستی سي. او که نه غواړئ یو نوی نوم د انځور لپاره خپل انځورو لپاره وټاکئ، ورې به راځئ نیو لیبل، دا به اوکې ورباندې کوئ. زه دلته لیکم انځور، پښتو باندې لیکم انځور. ګورو انځور یک یا انځور یو وټاکل سم. نو دلته ډیلیټ کوای سو، لیبل نمبرینګ ورکوای سو. نمبرینګ یې په کوم ډول باندې وي، دا مختلف ډولونه لري. سره کوم تاسو زړه وي هغه به وټاکئ. نو راځم دې باندې اوکې وایمه. ګورو انځور یو په سر باندې راغی. البته دلته یو بل کار هم کیدای سي سی یو ور بیا راځم دا اوکې ورباندې وایم. انځور دوه به سي. ښه، په دوم انځور کې درته ښیمه. نو راځم دوم عکس څنګه کومه اوکې کوم. البته دغه ما د یو ویډیو لپاره جوړ کړی و، سلته مې ورسره اوست. ښه، دا اوکې ورباندې کوم. بیا انسرټ کپشن وایم او دلته انځور دوه اوتومات خپله راغی. صحیح ده، ځکه فهرست جوړو، فهرست ترتیب باندې راولي. نو دلته یو شایسي پوزیشن چی وي، اباو وي که بلیو وي، نو پورته وي او که کاته وي. که هر زه غواړم دې ته کاته ورته وایم، له عکس نه یې کاته راته ولیکم. دا اوکې ورباندې وایم. ګورو دا عکس او بیخته انځور یا نمره اوست. راځم دریم ټاکمه او دریم باندې هم همدا کار کوم. دریم انځور سه او دې ته وایم په سر باندې که دې ډول راغی. راځم دا انځور ټاکم، بیا انسرټ کپشن وایم، بیا همدا کار ورسره کوم. څلورم په سر یې راغی. نو داسې ډېر وړوکی لوګو ده، دا لږ غټوم او دلته بیا ورباندې انسرټ وایم. او له انسرټ نه را په دې خوا پنځم انځور سه او اوکې ورباندې وګمه ترڅو د دې نوم هم دلته راسي. نو دوستانو که چېرته اوس وغواړو د دې فهرست موږ ته په دې ځای کې راسي، د دې فهرست به موږ ته راځي په دې ځای کې. یو وار ماوس په ځای کې ږدم یا هر ځای سوي، مهم نه ده. زه اوس د تست لپاره په دې ځای کې راځم. هم دې ځای کې دلته ورته وایم انسرټ ټیبل آف فیګر.
نو که چرته دا وکیکو او دلته به لیست موږ ته تیار جوړ وي، جوړ سوی به وي. ځینې تغییرات که غواړئ کراولئ تاسو خپله کوئ، د دې جایه تغییرات کې اعمال کې نو وکیکو ورباندې ووایو. ګوره دا فهرست موږ ته دلته جوړ سم. اول انځور په څومه صفحه کې ده؟ په اوله کې ده، دوم څومه کې ده؟ په اوله کې ده، او درې څلور پنځم بیا ټول په دوم صفحه کې. نو دا فهرست موږ ته څنګه که اتومات جوړ کړم؟ یو جای بل ده سید څنګه کوای سو یو انځور بل هم په کتاب کې موږ اضافه کوو. نو که چېرته یو انځور بل په کتاب کې اضافه کړو او دو فهرست ته به څنګه اضافه کیږي؟ راځم یو عکس له دې جا انسرټ وایم، بیا پکچر، او له هغو نه راپه دې خوا راځم همدا تور عکس اضافه کوم، البته سپین ده. خو په هر حال دلته راځم ریفرنس ته او انسرټ کپشن ورکوم، شپږم انځور اوتومات سه. اوکی ورباندې وږمه. ښه، نو دلته اوس پنځه انځورونه دي، غواړم شپږم هم اضافه سي. راسو دا به اوکی کړو، او له هغه وروسته به اپډیټ ټیبل ووایو. اپډیټ ټیبل مسې کله اوکی که اپډیټ انټر ټیبل، دا به اوکی کړو. اوکی، شپږم انځور هم موږ ته اضافه سه. په څومه صفحه کې ده؟ په درېیمه صفحه کې ده. که دلته موږ وګورو چیرې به وي؟ په درېیمه صفحه کې به وي. نو دوستانو، دا وه د موږ د نن ورځې درس په مایکروسافټ ورډ 2019 نسخه کې. نو اوس بیا راځو او یو بل درس تاسو ته وړاندې کوو. نو له هغو مخکې نه تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې لایک کړئ، نظرونه راته ولیکئ، ترڅو موږ تاسو ته نورې ویډیوګانې هم خپرې کړو او زر خپرې کړو. نو د مهربانی له مخې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ملګرو سره شریک کړئ. څښتن تعالی مو سپارم. د خدای په امان.